د افغانستان په تړاو د اسلامي همکاریو د سازمان په ناسته کې د ګډون لپاره د یاد سازمان د غړو هېوادونو استازي اسلام آباد ته رسېدلي دي، او د افغانستان په استازیتوب به د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقي پکې ونډه واخلي. د دغه سازمان له ناستې چې د افغانستان د روان وضعیت په تړاو کېږي، افغانستان خپلې غوښتنې لري چې په غونډه کې به یې مطرح کړي. زموږ مشخصه غوښتنې به دا وي چې له دوی سره هم اړیکې نارمل شي، او له افغانستان له ولس سره د مرستو دپاره د اسلامي ساز کانفرنس په چوکاټ کې یو وجهي صندوق جوړ شي، او له افغانانو سره مرستې وشي. همدارنګه کوشش هم دا ده، چونکه اوس په افغانستان کې زمینه مساعده ده چې اسلامي هېوادونه راشي او دلته سرمایه ګذاري وکړي. په همدې مشخصو موضوعاتو باندې به خبرې کېږي. زموږ به زیات کوشش په دې باندې وي چې موږ له دې هېوادونو سره دوستانه اړیکې جوړې کړو، او د دې دفترونه کابل ته رانقل شي، او اړیکې مو سوکا سوکا نارمل لوري ته ولاړې شي. امید شته چې نتایج به یې ډېر ښه وي. ویل کېږي د اسلامي هېوادونو له لوري د افغانستان نوي نظام په رسمیت نه پېژندلو لامل په کابل کې د ښځو حقونو ته نژمنتیا ده، او د اسلام آباد په ناسته کې به له اسلامي اماراته غوښتنه دا وي چې د ښځو په برخه کې خپل دریز بدل کړي. در پشت درهای بسته در اسلام آباد کشورهای اسلامی به نمایندگان امارت اسلامی میگن که محدودیت هایی که روی زنان و زندگی زنان وضع کردن بنیاد در متون معتبر اسلامی نداره و باید طالبان روی کرده خود اصلاح کنند، و به همین دلیل هم است که هیچ کشور اسلامی رژیم طالبان را به رسمیت نشناخته. په ټوله کې د اسلامي همکاریو د سازمان ناسته ګټوره یادیږي، او غوښتنه دا ده چې اسلامي امارت باید دغه سازمان د غړو هېوادونو قناعت ترلاسه او د مرستو ژمنه ترې واخلي. داسې ناسته چې اجندا د افغانستان پکلي، او په ځانګړې توګه چې وزارت خارجه نه د افغانستان هم دعوت سره ده او بلنه ورکړه چې ګډون وکړي، که چېرې د افغانستان دولت ښه پالیسي ولري وکړه چې ګډونوالو ته قناعت ورکړي، له دې نه موږ کولی شو ګټه د بشري ناورین په هکله باندې اقتصادي کومکو په هکله او د عمارت د پېژندلو په هکله باندې موږ وکړی شو د دوی نه ګټه پورته کړو. د ډسمبر په 19 به د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو د سازمان ناسته جوړه شي، او په دغه ناسته کې به د ټوریکا پروسې غړي هېوادونه هم ونډه واخلي، او ګمان دا دی چې له دغې ناستې وروسته به د افغانستان په تړاو د ټوریکا پروسه هم یوه غونډه جوړه کړي.